افغانستان با اتم وای خو اتو توپونو ای دا مقام وګواخه. د استرالیا مشهور فلم لیکوال او کرکټ شنونکی جیرود کیمبر ویلي چې افغان لوبډله به په نړیوال جام کې اوس اتم وای، خو اته باډي لاین توپونو د افغانستان ستونزه ستره کړه او دای له اتم مقام څخه لرې پریښود. افغان لوبډله په یو ورځنۍ لوبه کې اوس لسم مقام لري، پخوا دا لسم ځای د زیمبابوې و، خو افغان لوبډلې چې د غوراوي جام سیالي وګټلې نو زیمبابوې یو لسم مقام ته ولاړه او د نړیوال جام څخه هم پاتې شوه. افغان لوبډلې چې په دې وروستیو کې ښې لوبې وکړې لا یې د کرکټ نړیوالې شورا په درجه بندي کې د پرمختګ چانس زیات شو. له پاکستان د لوبې ګټل، انګلستان سره کمزوري لوبه او استرالیا سره ښه لوبه کول هغه څه دي چې نړیوال شنونکي دې ته وادار کړل چې د افغان لوبډلې لوبه ته زغلنده کتنه وکړي. اوس تازه د استرالیا مشهور کرکټ شنونکی کیمبر ویلي چې افغان لوبډله په دې نړیوال جام کې تر اتم مقام رارسېدای شي، خو چې په باډي لاین او شارپ پیچ توپونو کار وکړي. ده وویل افغان لوبډله به اوس نړیوال جام کې اتمه وای، خو چې اته توپونه یې درست لوبولې وای. کیمبر وایي افغانستان د 2015 میلادي کال نړیوال جام څخه را په دې خوا څلور شپېتې ورځنۍ لوبې کړې چې دې لوبو کې مختلفو تجربه کارو لوبډلو سره مخ شوې ده. په دې لوبډلو کې پاکستان، زیمبابوې، ویسټ انډیز، آیرلینډ، بنګلادیش او سریلانکا مات کړي دي. هند سره لوبه مساوي کړې، انګلستان او استرالیا ته یې لوبې بایللې دي. جیرود کیمبر زیاتوي افغانستان تر اوسه داسې توپ وهونکی نه ده موندلی چې هره لوبه کې څلوېښت او ست منډې کړې وي. رښتیا هم افغان لوبغاړو په هره لوبه کې تر اوسه څلوېښت منډې نه دي جوړې کړې. شهزاد کله په صفر او کله له څلوېښتو منډو وړاندې سوځېږي. همداسې نور لوبغاړي هم تر پنځوسو منډو ځان نشي رسولی. یوه نیمه لوبه کې ښه لوبه کول د ښې لوبې کول دلیل نشي کېدلی. جیرود وایي شهزاد د استرالیا خلاف د میچل سټارک آسانه توپونه ځان ته سخت کړل او ستونزه یې زیاته پراخه کړه. هغه وایي که همدا توپونه بل نړیوال لوبغاړي ته وشي کولی شي چې څلوریزي پرې ولګېږي. جیرود زیاته کړه چې رحمت شاه زورمتی د افغانستان لپاره په رښتیا هم د ورځنیو لوبو غوره لوبغاړی ده. د هره لوبه کې د رحمت شاه ورځ او صد اته دېرش اشاریه نوي ښودلی. په یو ورځنیو لوبه کې د حشمت الله شهیدي ورځ یا اوسط شپږ دېرش اشاریه پنځوس ده، خو سټرایک ریټ یې بیا شپږ شپېته اشاریه درې ده. کیمبر وایي باید افغانستان یا درې داسې لوبغاړي ولري چې حد اقل په هره یو ورځنۍ لوبه کې د دې هیواد لپاره څلوېښت اورج یا پنځوس سیزه جوړه کړي. د محمد نبی اورج بیا اتویش اشاریه اتیا دی او د یو هیټر توپ وهونکي په توګه منځنۍ برخه کې لوبیږي. جیرود کیمبر وایي لنډه دا چې افغانستان د داسې توپ وهونکي خاوند نه شو چې هغه دې له څلوېښتو بره منډې وکړي. جیرود وایي په پنځه دیرشم اور کې د سټانس او په دوو ورته توپونو د ګلبدین نایب او نجیب الله زدران وکټې وغورځولې. نوموړی وایي دا توپونه باید په آف طرف لوبېدلي وای، خو دوی دواړو په مډ وکټ او لیګ سټم د لوبو هڅه وکړه، هماغه و چې وکټ یې له لاسه ورکړې. ورپسې د راشد خان او دولت زدران لوبې ته اشاره کړې چې دوی لوبه یو څه را جوړه کړه، خو دوی هم حوصله ونه کړه او د ویکټو غورځېدل یې د دې سبب شول چې افغانستان د 300 منډو هدف په 208 منډو بدل کړ. جیرود شننه کوي چې د پټ کیمپس او سټیننس بونسرې هغه څو چې افغانستان توپ وهنې وګواښله.